یا خیال کو او د سره میتل په اجازه د خپل یو وړوکی غزل نه وړاندې یو دوه شعرونه ویل چې زه چې پوره ستا په معیار نه شومه زه چې پوره ستا په معیار نه شومه جانانه بیا خو د هېڅ کار نه شومه او د ستا په عشق کې په ما څه وشو د ستا په عشق کې په ما څه وشو یو د منصور غوندې په دار نه شومه د ستا په عشق کې په ما څه وشو یو د منصور غوندې په دار نه شومه او ساقب سایره زه هم ستا په شان یو وخت کې مسایل ته تخلص کوو چې ساقب سایره زه هم ستا په شان یم بغیر د مینې د بل کار نه شومه یو زوړ غزل یو څو شعرونه دي چې ستا د خوړو ویښتو په شان دی ستا د خوړو ویښتو په شان دی یا پریشان د لوګو په شان دی او ښه وي اوده اباسین صاحب ښه وي اوده کله راویښ به شي ښه وي اوده کله راویښ به شي دوه پښتانه خو مې د مړو په شان دی ښه وي اوده کله راویښ به شي دوه پښتانه خو مې د مړو په شان دی او ګټې تاوان ته پکې نه ګورم ګټې تاوان ته پکې نه ګورم مینه کول د لیونو په شان دی او شعر دی پکې چې سره اننګي دی د ګلاب ګلونه سره اننګي دی د ګلاب ګلونه کاږه باڼه دی د ازغو په شان دی او منم چې ډېرې شفقې او پستې شاکر صاحب منم چې ډېرې شفقې او پستې خو نشته ژبه د پښتو په شان دی مننه شکریا منم چې ډېرې شفقې او پستې خو نشته ژبه د پښتو په شان دی او افغان صاحب شعر دی چې مکړه د پیغلو غوندې کنج او مکیز مکړه د پیغلو غوندې کنج او مکیز خوی کوه دروند د شازلمو په شان دی مکړه د پیغلو غوندې کنج او مکیز خوی کوه دروند د شازلمو په شان دی او مقطع یې ده چې دانش صاحب وایي چې ما خپل ارزښت تل برقرار ساتلی ما خپل ارزښت تل برقرار ساتلی زه یم ساقبه زه د سرو په شان دی